بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على سيدنا محمد الرسول الله وعلى اله واصحابه ومن والاه اما بعد د شمشاد مليوال تلویزیون درنول دونکو د شمشاد رادیو قدرمن اوریدونکو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته د نبوي سيرت نن درس هم در رسول الله صلى الله عليه وسلم د هجرت پاړه دی چې اغه د مکه مکرمه نه مدینه منوره ته پکه موطريقه هجرت وک په پخواني درسونه کې مونږ تاسو ته رسول الله صلى الله عليه وسلم د هجرت مقدمه مقدمات او دا غلمرنيو اجراءات په د معلومات کې واقع کې شي چې د صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین داوی د هجرت پړوي او بیا څنګه لار برابر شو چې پیغمبر علیه صلاتو السلام مدینه منوره ته هجرت وکړ دا به ان شاء الله په ننني درس کې دتابانو کله چې په پپخواني درسونو کې مونږ ویل چې د مکی خلکو ډیر ظلم او د قسوت د زائد قسوت نو ډیر د اضافي قسوت نه او د د د هغه سخت زړتوب نه دا کار واخستو د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ډیر په تکلیف کړ د هغه صحابه کرام ډیر په تکلیف کړل نو اماغه چې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل صحابه کرامو تعامل وکړ چې لاړ شي مدینه منوره ته کله چې دا نه صحابه کرامو زیاتر صحابه کرام مدینه منوره ته ورسېدل او موږ سره په دا روایتونو کې ډېر شو چې په مدینه په مقام کرامه کې فقټ رسول الله صلی الله علیه و سلام او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او سيدنا علی بن ابی طالب رضی الله تعالی عنہ او ډېر کم صحابه کرام پاتل او او مریض او مفتون چې سوق په جنجال کې اخته شو په فتنو کې اخته و اغه خلک پاتیو او سوګياريز او بيمارو ناروغو داخله پاتیو سوګا عاجزه او د تکنه اغه خپل نشو کوله چاغي راشي اي استطاعت ندرلو د پخپله بدني او جسماني قوت ندرلو دغه خلک پاته شول او اخرم رسول الله صلى الله عليه وسلم اغه عزم وکړ چې مدینه منوره ته نور هجرت وکړي او نور صحابه کرام رال صحابه کرام چلاړل د هم ورپسې د مکه مکرامه په لور راي کېدل د دین مخکي چې پیغمبر علي صلوات والسلام روان شي دلته د مکه خلق چې ادمکي قبایلي قريشي قبایلو مشرانو چې واغې په دار الندوه کې چې دا مشور دي زيد په مکه مکرامه کې دار الندوه ته وي او د دې ته په سني استلا باندې پرلمان د اهل مکه پرلمان په دې ځکه دوی راټول شول په رڼا ورځ کې دوی راځه مشول اول ته مشوره وکړه چې پیغمبر علی صلوات والسلام سره به سکه دی په اخر دوی په دې پر فیصله باندي ورسیدل باز ویل چې راضي پیغمبر علی صلوات والسلام سیدنا رسول الله محمد صلی الله علیه وسلم دا وټړی او قيدوه بالحبال پر سیو وټړی او باز نور ویل چې راضي چې مړی کو او باز نور ویل چی وی با سی د مکینې او با سی خو اخر په دې باندې اتفاق د دیراغه چې پیغمبر علیه صلواۃ و سلام ترور کی او د او وجنی تحقیقات حسابي او د فلکی د فلکیاتو فلكی د علماو څخه مشهور عالم علامه محمد سلیمان منصورپوري رحمت الله علیه د خپل مشهور کتاب رحمت للعالمین کی په دې کې اول جلد 152 صفحه اناتر یو څلور دو صفه پوری او په دوم جلب کې سلور سو یو يو یو صفه کې دا خبره ذکر کړي دا چې دغه اجتمادات مکیچو پارلمان مکیچو د کفار او د مکی د مشرکینو پارلمان کې چې دوی راجم شو په دارون دوا کې نو دا د فلکیات او د علم الفلکات په حساب باندې د پنځم بیورزوا شپږشتم د سفر میاشته او سوار لسم کال د نبوت یعنی د ال اسکاله پورشن سوار لسم کال نو شورو شیو د ممه شو محرم اول ک د کال اوله مېشت او سفر ورپسی او شپګشتوم د سفر چي په دی وخت کې چدا موافق دو 12 سپتمبر 1423 میلادي کال سره سمون کوي نو په دی یعنی دو مېشت دنيمي مېشتي د بياۃ العقبه ثانیہ وروسته رسول الله صلی الله علیه و سلم په ځباندی د مکی خلق په دار ندوه کراجه مشل علامه ابن هشام رحمۃ اللہ علیہ په خپل مشهور کتاب اسیره النبویہ کی او امام ابن القیم الجوزیہ رحمۃ اللہ علیہ په خپل مشهور کتاب زاد المعاد کی دا ویل دی چې کله چې مشرکان دا فیصله وکړه پکړه وکړه چې پیغمبر علی صلوات والسلام به وجدي نو حضرت جبرائیل علی صلوات والسلام دا رقته شو او پیغمبر علی صلوات والسلام ته دا خبر ورکړ چې قریشو دغه سي دسيسا او مکیدا د استاد لپاره جوړه کړی دا او مغو چې د الله تعالی د خوای ورته اجازه وتور راو له وت ویل چی تاته د الله تا تعالی د خو اجازه د چ نور او زی وخت مرتو خود لو چی پرانا ورځ کې ونه وزي بلکې لا تبت هذه الليله على فراشك الذي كنت تثبت عليه ورت ویل چن شپه وزي او په خپل هغه مزه کې چې ته و د کېدلی په هغه بيستره کې نواره بيستره کې به نه و د کېږي صہیب بخاری راغلی دی باب هجرت نبی صلی الله علیه وسلم او اصحابه په دیکه امام بخاری رحمت الله علیه روایت کړی دی هغه وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم راغې وې پرانا پر ورځ کې نورانا ورځ کې خبره نه ني نو, نو یعنی سوک شکم نه کوي چا باندې چې ګنې نورانا ورځ کې به سوک دسي جراتو کې څو ګوزي هغه سره ووځي چې په ټوله مکه داري داري سره نه کوي نو د لاړ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی کوور تواغي خبر کړ چې ماته د هجرت اجازه شوې ده او زوبه او تبعه چې د زمامل گری په هجرت کې د مکینې مدینه منورې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم به تخپل کوور تلال د شپې پوری منتظر پات شو امه غو چې کله شپه شو نو د قریشو یولس مشران ادا راغل او د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوور ما سره کړ او د کوور هر طرف ته بورجونه یونی بوله ولت کیناسته امام ابن القیم الجوزیه رحمه الله علیه د امام سیر محمد بن اسحاق رحمه الله ریوات را ولده په زاد المات کتاب کې او چې فلمه کانت عتمه اللیل اجتمعوا على بابه يرصدونه متناما ف يصبون علی او یصبون علی چې کله دی دروی تعقیبولو چې کله دا ودی شي خپل فراش کې ووبیا دیره شه دا غی باندې حمله وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم مرکزه دینه چې خپل کور څخه وځي نو سيدنا علی ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنہ ته امر وکړ چې دغه په فراش کې وډشي او ورته خپل هغه حاضر می چې د حاضر موت یمنې چپنې او هغه ور باندې واچوله او اطمینان ورته ورکړ چې لن تصل ايدي الكفار الیه چې دای uh, uh, اتمنانو ته ورکر چې د کافرو لاسونو به تاسو نن رانزیکی ته نشي وجله رسول الله صلی الله, الله, الله علیه وسلم د خپل کورن راوت او اخترق الصفوف صفوف المشرکین واخذ حفنه من التراب وذره او ذرها uh, على رؤوسهم د خاورو یو مټه راډک او دای د دا دې دا کفارو په مخ کې داسې وشیندلو اماغوچی او د قران کریم د آیات تلاوت کولو <كاولوشي> چی وجعلنا من بين ايديهم سددا ومن خلفهم سددا فاخشيناهم فهم لا يبصرون دا آیات په ذکر کولو چی الله تعالی فرمای چی مونږ د دوی په مخکیم دیوال کړه دي زستر ګو په مخکیم دیوال دی او شاتم دیوال دی او د دوی نظر نه لګيږي اماغوچ پم دی کی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وته نو یو څوک هم پات نه شو بلکې دا غي په سر باندې خاوري ورتوي شول د کفار په سرونو باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابوبکر صدیق کوټلال رضی الله تعالی عنہ او دا غي کوټلال او بل غي نورستا دوه اوه وتل غاري ثور طلال او, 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 او چې دا ماري غاري ثور نه په ماغه طریق په ماغه لار باندې دوی مديني منوره ته هجرت وکي مشرکان چې اروی د رسول الله صلی الله علیه و سلم کور ما سره کړو اماغه ما سره کې پاتشل او کله چې دوی ولیدل کله چې دوی ورغل حملې ورل په کور باندې دوی ولیدل چې سیدنا علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه د پیغمبر علی سره صلی الله علیه و سلم په سره کې پروت تي نو بیا خپل سرونه خاورې پاکې کړلې علامه محمد سلیمان منصورپوری رحمت الله علی په کتاب رحمت للعالمین کې دا روایت کړی دا و چې قریش ډیر فقارو او په غزه بو او اپام دي خاطر دا روایت تابع کتاب کراغله دي په نور روایتو کې ما دلدل خلاکن دا پاغي کې دا پا روایت راغله دي چې دوی سيد علي ابن ابي طالب رضي الله تعالی خو بوتلو د ځان سره کاشکلو او د یو اهل او کعبه شریفه ته بوتلو ته یو ساتبندیک او بيلاغي نورسته را خوشکل ترجمان القرءان عبد الله ابن عباس رضي الله تعالی خو عنهما اغيوي چې دیرشم آیت د سوره انفال چي د مشرکین د مکر پاړه په پا کې بیان راغله د آیاتی کریمه چوده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هجرت په اړه د نازل شوه دی الله تعالی فرمایي واذ یمکر بک الذین کفروا لیثبطوک او یقتلوک او یخرجوک ويمکرون ويمکر الله والله خیر الماکرین و چې یعنی دا کفار چې په تاباندی مکر او مکیداو فریبده تجربه کړو د سیده تجربه کړو پلمه په دې پلمه باندې چيتي وژلي او یا توباسي او یا چې د تا وټړي دا ټول د قصې دی په پرلمان مکه کې په دارون ندوه کې سره اتفاقات وکړل او اخر هم اتفاق په دې باندې راغی چې دوی په پیغمبر علی صلوات و سلام وژن او دا د دوی اراده د الله تعالی اراده کړي فرق الله تعالی دې جو انده په تکړه ولر المدینې منوره ته ولته دا غیزنه بل اخر ما غ دعوه چې په مکه د مکی خلکو په ډیر توندیس را قبول نکړو ډیر په سستۍ سره لګلګ مسلمانان شول او ما غم خیر او برکتو خو لکه د پیغمبر علیه صلاتو وسلم خو خدا وچی د مکه ټول خلک مسلمانان شي او بل اخر دا وروه ته مدینې منوره ته غیزنه ټول عالم ته د دینن یو نی مليارد ونزات مسلمانان ددا ټول اماغه برکات دي چې پیغمبر علی صلوات و سلام او د صحابه کرامو د نبوی شمه پتنګانو ځانونه قربان کړ په افغانستان کې چې دی راغله ځانونه قربان کړو په افغانستان ته اسلام راورسو نو دا ا ا د ترجمان القران عبد الله ابن عباس رضی الله تعاله عنهما هغه وی چې دا د شرمات سورۃ انفال د هجرت په مبارک نازل شو شهیدت كتب رحمه الله علیه د دی آیات کریمه په تفسیر کې ا په خپل مشهور تفسیر قران کې فی ظلال القرأن تفسیر کې هغه ویل دي چې انه تذکیرو بما كان في مکه قبل تغير الحال وتبدل الموقف و ادا آیات کریمنه دلته معلومیږي چې د مکی خلق څومره ظالم خلکو مکی د دین چې دوی کې تغییر راشه اسلام راشي دا څومره حاقد او عنید خلکو څومره کینګر خلکو دوی و انه له یوهی بالثقة واليقين في المستقبل هو دا في غنبر على صلاة وصلامته دا دي دا يعني أغيت ده دا شيء دارت وركل شو أغيت مورال وركل شو ده لا تلا دخا تتكامبي يقيناً كم تتكامبي أبداً ما خلق بماتي خوي لقد كانوا يمكرون ليوثقوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحبسوه حتى يموت چې <شا> چې صدقۃ برحمت الله علیه وچی وې دی د مکی خلق په دې یقینو او هغه دا مکر جوړک چې پیغمبر علی صلی الله علیه وسلم به تړي او دا غي پربدا بندی چې دا مرشي او یا به دې باندې حمله ور لې وجنې بي او ليقتلوه ويتخلص منه چې دوی تخلاص شي او لا يخرج ليخرجوه م من مکه منفيان دا په مکی نه تبعید کی او باسي بي ولقد اجتمعوا بهذا كله تو ل ودغه سد و جوړ کړله په دې باندې دوی خپل مؤتمر خپل کانفرنس جوړ کړو خپل مجلس جوړ کړو په دې باندې ثم مختارو قتلوا اخیرم دوی په دې راضي شو او په دې پرې کړې وکړ چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ووژنل تل تشیخ صدقت رحمته الله علیه ثم رخصتا دا کوي وی چې ثم مختارو قتلوا على ان يتولى ذلك المنكر فتيه من القبائل جميعا وچې د ټول قبایلونو په یو ځان راټولې فتيه یوسوس وانه راټولکل د سو, سو قبایلونو او لچدا ټول په با دې باندې په با یو حمله کوي لي يتفرق دموه بين القبائل اتحاد دي دا وینه په قبایلو کې خبره شو یو قاتل سوګونه پیجن او بنو هاشم با يعجز بنو هاشم ويعجز بنو هاشم عن قتال العرب كلها او بنو هاشم د ټول عربانو سره د خمنین شکوله فیرضاو بديه او ينتهي الامر اخير بن بني هاشم چې دي اغه په دیت پاند راز شي او ورته برسلو خان دو وتور کی دا دا او ماغه چی قصبه خلاص شي دا ته دوی پری کړو خو شيخ سید خطه رحمت الله عليه د خپل خبرو مدام دي آیات کریمه په تفسیر کې په اخره کوي چې د مکی مکرمه د کفارو د سايس ته اشاره کوي او وی چې د الله تعالی قدرت چې دی دا طول decisive کو فاري فايو مخويوللي طول مخطط التخريبي دا طول مخويوللي وي ولچي انها صوره ساخره انها صوره ساخره آه دا وهي في الوقت في وهي في الوقت ذاته صوره مفزعه فاين هؤلاء البشر الضعاف من تلك القدره الالهيه العظمى الله اكبر شيخ سيد قطب رحمه الله لي د د کوفارو د سيسي چې وي د خپل د سې جوړې کړې وي خدای خبر نو چې دا ټول پلان الله تعالی د دیته د شندې او دیبه شرمندکې دی به شرمېږي په خپل پلان کې ا موږ او چې رښتیا هم ډیر وېرون کې او وګنون کې حالت او وګنون کې حالت خو دی وی چې فائن هؤلاء البشر و ضیعاف دا زېيفه بندگان دا چې د یوسو ضیفه او بیچاره بندگان انسانان د الله تعالی د عظیم قدرت په مقابل کې دې کوله شي نشکواله رسول الله صلی الله علیه و سلم غار حراء غار ثورته ورسید دخل ملګری حضرت اب بکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره غار ثورته ورسید مشکات المصابيح کراغلی باب مناقب اب بکر د 2 مجلد 1555 صفحه کې دا عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه روایت او کله چې کله وصل نبی صلی الله علیه و سلم مع سیدنا ابو بکر د حضرت ابو بکر صدیق سره چې کله ورسید غار ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نو ال ابو بکر صدیق غار ته داخل شو او د غار غار صفاقل او په غار کې چې څه دغه ویغه سړی ویغه بند کړلی او په خپل د پرتګنبي ټوټی راښکوله او غبه بندوله او وې چې بل دوا سولی پات شو چې د دې نور او سنرسې د چي جمعي بي خينو لوسي دلو ماغي باندې خپل پوند کي خودلي او ماغو چي داډي رمره شور قصه ده چې رسول الله صلي الله عليه وسلم راغه او هغه په دي غار کې د سيد ابن ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په زنګون باندې سر کې خودلو الته چودو شو نو ماغو چي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خبان دي ما روچ چلو او ماغو چي هغه داری د سترګونو ووخ کی ته یشل د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په مخ باندې او دا او چر پاسې دلو ورته ویل چې ابوبکر ولی است سترګونو ووخ کی به ییګی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ابوبکر صدیق ورته ویلی لودغت وفداک ابي و امي ز ماروچ چلمه زمامورو پلار دستانه قربان ش ستانه زار شي زمامورو پلار دستانه زار شي دا, دا به صحابه کرامو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته دغسی خاصه او خگی خبره کوي مغو چې پیغمبر علی صلی الله علیه وسلام دا غا پونډه ورته دم کړله او لاړې پی خپل لاړم مبارک لاړې پی ورته و علي او مغو چې جوړ شو امام علی بن ابن امام ابن حجر عسقلانی رحمت الله علی په فتح البرک کتاب کې شرح صحیح البخاری کې او علامه ابن هشام په کتاب اسیره النبویہ کې دا ویل دي چې درش په دا په غار کې دوی پات شو ليله الجمعہ او لهله سبته وليله نحد جمعيش په او د شنبيش په او د یک شنبيش په دا دوی دره ولا دا درش په 15 په دي غار کې او عبد الله ابن ابي بکر د ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې هغه به دوړې راوړله هغه به وسیدلو دوی سره دوی ته خوراک راوړله او به به د فجر تور ته رکبه په تاریخي کې به دوی وتهلو په ترجمه کې او आमदारغه عامر ابن فهراء رضی الله تعالی هوچ او غبراميره واستلي چې د عبد الله ابن ابي بکر هغه د خپو قدمونه چاته معلوم نشي هغه ځکه به رحمت راوله او ما غو چې چې دوی په دې بن سوق پوي نشي چې په دې لار باندې سوق تلي دي قريش ته مکی چې هغه د فیصله وکړه چې دا, دا بعد دوی پیدا کېده کوم خو وتل نو هغه بعض خلکو د غار څور تم راورسیدل او بیا دوې چې ده د لټول چې 300 د قریش ولاله د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی د کور ته چا وګوري هغه کی روایت کی راځي چې محمد بن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ په خپل مشهور روایت کې دا وایي چې الته چې د دوی لال او د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی د کور دروازه ټک ټکله نو اسماء بنت ابوبکر وتروۃ الله اسماء د ام المؤمنین ببعشی خور هغه وتروۃ الله وچی وی ورته ویل چې چی چیرته دی پلار دی هغه وویل چې زه نه پېږم والله لا ادري زه نه پېږم چې زما پلار چیرته دی اماغه چې روایت کوي راځي چې ابو جل لاس پورته کړ او دا اسماء وی چې ولا جنې و د مخ باندې په سپېړو والا دی بيوډې رځالمه سپېړو ورکړه بیا هغه چې کفار غار ثور ترا ور رسیدل او, او په غار ثور کې صحیح امام بخاري رحمت الله علیه دا روایت کولای دی چې د اب بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ و چې ما چې سرپور تکل پیغمبر علیه صلاتو و سلام سره ناس ته چې سر مپور تکل نو ما ولیدل چې د غار مخته د کفار قدمون ما ولیدل چاغي ولاړو ورتمیلې چې یا رسول الله نو کچیر ته یو سترګی لګراټیټی کی د دې کفار یو نفر نظر راټیټ کړو د غار کې وګوري خدا منګو تاسو بو پیدا کنه هو سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خپل ملګری ابو بکر صدیق رضی الله عنه متويچ وي اسکوت يا ابو بکر کینا چبشه ابو بکر دو نفر دي او الله ثالثههما چبشه يا ابو بکر دو نفر چې دريمي الله او په بل روایت کراغ دي ما ظنه ک يا ابو بکر تاسې فکر کې تاسې مون کې چې دوه نفر او الله تعالی ورسري نو دا بحث ته خو ارزښیده با نتلنه خو ارزاره مشهور روایت په ا د احاديث په کتابونو کې همدارنګه سيرت په کتابونو کې امام احمد ابن حنبل رحمته الله علیه په مشهور کتاب مسند امام احمد کې او همدارنګ امام طبراني رحمته الله علیه په خپل د احاديث په کتابونو کې معجم الاوسط او معجم الکبیر او عبدالرزاق رحمت الله علیه په مصنف کتاب کې او خطیب بغدادي رحمت الله علیه د ذکر کړې د دا, دا, دا قصه چې یو د غنو غنې راغلی دا اغه کوم اغه حشرات چې دي چا غراغله او هغه یو لوی تار د د غنو جال چې په کورونو کې کی کیږي دا لوی تار یې واچولو د دې غار په مخ کې او دا کفار چې راغله لغې چې وری دل ویل چې دوم راغنی په د دې جاله <مشن> په مخ کې د دې دونه د غنو جاله په د د غار په مخ کې چې دا کدوې راغلي وینو دا غړنی خو ډیر په خانه جاله چوډي وروخ کې جاله چي په کلو نه کلو مېشت مېشت دوام کوي نو هغه د ولي دل چې دا خو ډیر زول جاله د تل تې س کوم نه دي نو ته خلا الله تعالی د دې سترګې لندې کړې وي دوی هیڅ د دې طاقت الله تعالی دوی ته د دې فرصت ورنک چې دوی لاندې وګوري چې دلته د نننه سوکشته ده کښته یاد غنو جاله دا چې د منځوي سي د نبوي سيرت علماوي چې په خپل دغه غنو جاله دا دا په خپل په غار غار څور باندې دا چې په خپل معجزه او د پیغمبر علي صلوات و سلام ځکه چې غار خلاص دي او دوی په کینه کتلوده نو کچیرته دی غنو جاله چولي او کنیه چولي خدا دل چې دې دبانې دلالت کوي بل معجزه ده چې الله تعالی د خپل پیغمبر نه دفاع کوي خپل دفاع ومن رب العالمین او په نتیجې کې الله تعالی خپل پیغمبر ته او داغي صاحب الصدیق ته د قریشو او د مکی کفر سره نجات ورکړي بعض علما ویلي دي چې دغه د غنو او دې حشری د اجاله چې دا چې جاله چولو نو دا جل چې ده حدیث چده دا وی ضعیفه ده خودل تعلم کرام وی چې کچیر ته دا ضعیفه می خو ډی طریق نور دا احادیس نور احادیس د راغته سره غری دي چې يقوي بعضها بعضا يوب القوي كاي او فترفعو اله درجه الحديث الحسن نو حديث حسن او حسن احادیس چدي په امام امام ترمذي رحمه الله عليه ام په شمایل ترمذي کې شمایل محمدي کې ډیره ذکر کړی دي نو او بل نو د باز داس قصيره غلي دی باز کتابونو کې چې التا دوه کوتر راغلي او اغي کوترو التا چې د جالیا چولي وی او التا غي چولي وی او, او, او امدارنګ بل روایت راغلي را چې چلتا د غار په دروازه کې چې د ونه راښنه شو او ونه چې واغی ډيري پانی درلود د او دا مخه پنا کړو دا روایت چې د علماي کرامو د دې روایتو رد کړي دي ورچې دا ډیر ضعیف روایت دي اما د عن کبوت نو کبيټ العنكبوت د قران کریم کوم راغلی دي چې د العنكبوت چې دا غړنته دا چې د العنكبوت ورته ویل کیږي دا غې جالې قصه چې دا په حدیث کوم راغلی او د نبوي سیرت په کتابونو کوم راغلی ده بل به چې دوی درې ورځې بعد د غار نه ووتل او دوی د مدینه منوره په طرف باندې حرکت کولو نودل تم چې د سیرت په کتابونو کې راغلي دي چې د دوشنبه شپه باندې د غار نه رسول الله صلی الله علیه وسلم او خپل خپل ملګری ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ربيع الاول لمړنی شپه د ربيع الاول او اول کال د هجرتو منځ دا د 19 هجرت شروع شو او 14 سپتمبر شبکه <شبكسا> سو دويشتم میلادي کالو چې دوی ته دوی د روان شو او عامر ابن فهيره رضى الله تعالی نه او عبد الله ابن وراقت الليسي دا چې د د دواله د پیغمبر علي صلوات الله السلام سره عبد الله ابن وراقت شو د ایتلار خو دلا او وكانه ماهرن بالطريق ولم يكن مسلمه مسلمان نو عبد الله ابن وراقت او عامر ابن فهيره خو اغه مشهور صحابي د چاغې دي تکلیفونه د پیغمبر علی صلوات الله علیه و سلام سره په مکه کې غاله لی وودلتی د پیغمبر علی صلوات الله علیه د د غار صور مخې ته بي د خپل میګرا واسطه لور می بيرا واسطه ما بيرا واسطه او د عبد الله ابن ابي بکر رضی الله تعالی عنه هغه تا ګراتک په د کوفہ او د مکی فکر کې مڼرات نور چې دلته راغلی زکه چی میګیچ په غلار باندې تیر شنو غټول دول یو ټول قدمونه د منځو لی خو عبد الله ابن وریقت لیسی چو د لارخود لار او د لاری مل او لارې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته خو دله نو په دې خاطر د ماهر سره او لاربان ډیر مايرو د مدینه منوره سفرونه ډیر کړو خو وې مسلمان نو دلته یو خبره مختصر انداز باندې کوم چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم چی کله د مکینه وتلو نو د مکه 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 کریمه چې د غار څور نه لاړ او د مدینه منورې په لور باندې شو نو مکه مکه کریمه ته و کتل او ورته ویل چې خپل مکې ته خطاب وکړ مکې ته ویل چې عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی او هغه روایت کوي چې کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکه نه د کفارو د ظلم په نتیجه کې د مکه وتل نو مکې ته و ویل چې مخر اوړه ولو او مکې ته ویل چې ما اطیابه کی من بلد سورخ استو وطن وی سومرهستان وی وطن وی وکي او سومره متاгран وی مكي سومره ګران ګران وطن وی متا ولول ان قومي اخرجوني من كما سكنت غيرك اي مكي کچير ته زدي قوم خپل کاکاګانو او تربرانو د مكي مکرمين نه نيستله نو سبب بل ځکه نو وسدله دا پیغمبر علي صلوات السلام دا غي په محبت او دا غرض دې مې د وطن سره دې ملي باندې دلالت کوي چې سومنه وطن سره مينه درلودله دلته فقط مختصره اشاره کوم دې ته چې حب الوطن چې ده چې یو طبيعي غريزه ده په انسان کې کدا پیغمبر وي او کدا یو عادي انسان وي ټول سره حب الوطن هر څوک په وطن سره مينه لري او خصوصا هغه وطن چې هغه د پکیږي دلی تداسلی وطني اصلي وطني او هغه اسلامي وطني لک افغانستان پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مکیسر مین درلودله باز خلک وای چی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مکیسر مین مکه او مدینه خو بهترین ځای نه دی زکه ور څل ټول مسلمانان ورسلیم نه لري نو دلته د نور بحث کول نه غواړم زکاغی بل زیاده ورسته به ان شاء الله دا قص راځي چی حب الوطن دا د پیغمبر علیه الصلاه والسلام هغه چې کله مدینه منوره ته ورسیدل او بیا ال تازرت بلال وزرت حضرت ابوبکر صدیق ولو محل ان شاء الله تاسو حب الوطن قصیب دار تزکوم دا, دا حدیث پرانا خدلت خودل حب الوطن غريزة طبيعيه في الانسان الانسان بطبيعته متمسك بوطنه ترى الانسان المسافر يحن الى اهله والى وطنه حتى ولو كان حوله بیت الله الحرام وحوله المسجد النبوي الشریف سبحان الله وی چی حجاج چی دی نو دلته اشاره حجاج ته چی حاجان چی دی چې کل رازیما کې مکرمه ته مدینه منوره ته نو البته چی سلو وخت او 25 ورځې تیری د غینورست به خپل وطن ته مینه پیدا کیږي چې به خپل وطن ترشه نو دا یو تبېګری زاد په انسان کې هر انسان خپل وطن سره مینه لري او منګاو تاسو مدافغانستان چدایو اسلامي هوادې د اسلامي نړۍ یو ډېر مهم جز دی او ډېر مشهور اسلامي هوادې او افغانان خپل دین باندې ډېر متمسک خلک دي او ډېر وفادار وفالرون کې خلک دي دی او د دین سره ډېر امین لري او خپل پیغمبرنا ځانونه قرباني منګ ډېر قربانې ورکل دي وطن لپاره او د دین د خپل دین د لپاره او د اسلامي وطن د لپاره بیا هم دفاع د خپل وطن نه دا واجب ده او فرزه نو او دا کیسه نور ډیر قسن کوم ځکه په دې خاطر چې دا به روز ته به ان شاء الله نور معلومات پر ازي نور بازي جالب قصې چې د هجرت رسول الله صلی الله علیه وسلم د هجرت په اړه ډیر جالب قصې دي او ډيري خندوري قصې دي ودا قصه سراقه ابن مالک ته سراقه ابن مالک شو دا ویل چې پیغمبر ار رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکه نه وروه تلو مکی خلکو چاغي مایوس شو او هغه ویل چې منګ پیدا نک پیغمبر علیه السلام غار صور تمره لاغي پوری را ور رسیدل خو پیدا نکړ نو مغه وچی د مکی خلکو اعلانو کړ نه جایزه اعلان کړ چې دا به سلوخان د بچ دې په جایزه کې د 10 چاتور کې چې چا هغه پیدا کی پیغمبر علیه السلام پیدا کیو دا غي ملګری پیدا کی بحث شروع شو خلق روان شو لټون شروع شو د ټول خلق ارچه بدا کوشش کوو او او د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم او د غری د ملګری سیدنا ابوبکر صدیق بلا تکشن دوی چې ډیر خلک ناکام شول او غری موافق نشول په دې باندې یو سراق ابن مالک چې د راو رسید پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته په صحیح بخاری کې راغلی دي چې حضرت ابوبکر صدیق په ډیر ورته قتل چې څوک مون پسران خو ماغو چی بیا د عدالت عجيبه معجزه ده سبحان الله شکل سراقیب ابن مالک په خپل وی چې زرا ور رسیدلم او نږدې وم چې دوی ونسم خو زما اس خپې په زما کې خخ شي سبحان الله زما دا اس پری پس مکه کې او پاغه لاره کې د مکی لاري او د مديني لاري ټولي خاورې په کې کمی دي ټولي ټیګي دي وې دلته نور هغه چې دی په زما کې ورخخ شو دا خپې او هغه رکت درې دموارې مې کوشش وکړ درې دموارې مې کوشش وکړ سبحان الله رسول الله صلى الله عليه وسلم يود معجزون دا معجزا و چې سوراقه په دی باندې په خپل اعتراف وکړ او سوراقه و چې زه نه پېټلمه دا غي زه نه وې حضرت محمد صلى الله عليه وسلم زه ما استغ اواز وکړ او زه ما اس غي سره خبرې کولې الله اکبر او زه ما اس د پیغمبر رسول الله صلى الله عليه وسلم سره خبرې کوله او ما دا غي اواز ورېده چې څه وای دې ته وي د پیغمبر معجزات د سعیدنا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزې و ده د ҳسی معجزاتو نو امره چې د سراقه پیغمبر علی الصراط والسلام ته ویلي رسول الله صلی الله وسلم ته چې سقسدا سمنګ پسره رواني هغه ورته ویلي چې دغه سیدیت تر باندې اعلان شوه دی سلو خان دی اعلان شو دی خو رسول الله صلی الله وسلم ورته ویلي چې مننګ نو ګرځه زمن پس مننګ من فلټکې گما او به ورته ویل چې کآنی بیکا یا سراقه تلبس سواریه کسرا ورته ویل چې داز ما خبر در سره واخل او نور زو وګرز راتل نشي ماته ما پس نشه راتله ورته ویل چې زو وګرز او د کسرا د ایران د پادشا هغه د لاسونو بنګلۍ چې د سرو زره بنګلۍ دي چاغه پادشا په پلاس اچول ورته ویل چې د سګورم لکه هغه بنګلۍ ستا په لاس باندې سبحان الله دا بل معجزه و د پیغمبر علیه الصلاة و السلام ریښتیا هم کله چې سیدنا عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی او د تغېبه خلال د خلافت په دوره کې کله چې ایران فتح شو فارس فتح شو نو موږ و چې د کسره مانای ته چې کله مسلمانان وروره سید نو قومندان د مسلمانانو چې اغي اغه بنگلۍ را واغستلغه چې پاچا بلاسکا چول اغي را واغستل او سراقه ویل سراقه په دی وکي دا مسلمان او صحابي شو او دا ديوته ویل چې يا سراقه راشه او سيدنا عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی ور اوتدا بنلي او دا په لاس کې متواچ خل او دی ویل چې دا د پیغمبر علی صلوات السلام او عدو ما تعطب دي واده بن وفوک سراقه سوې سراقه ته و سلو خان پریخدل اغه سلو خان دیونه غټل خدلته دا د سلو خان نزیته چې دا د سروزرو بنګړي وودای وته پلاست کې واچ ولود پاچا بنګړي وخوادې خو بنګړي نو یانه بنګړي نه د ځانانه خزي پلاست کې اچي ندي نري او یا حتی چې پیړ می غو غمو اندازي تنه رسي خو دا د پاچا خاص کومغه رسم او رواچ و ماغه نو مرو چې حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ سراقه دا ورکلو سراقه چې سراقه رسول الله صلی الله علیه وسلم چورته ویل چی تا ته به بې بنګړې د کسرا درک شو ویل چی ما ته ویل ک نواری ما ته دا عهد وک به عامر بن فهیره رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل چی او امغه وی چی دی دا ویل کل او په یو پست کې باندې ورته دا لیکلو کل ورته ورکل ورته ویل چی دا د استاد لپاره دا عهد او پیمان دی په دې باندې به موږ وفاکو امغه وی چی کله ورزتیری شو لو دماکی فتح مکهو حنین او بیا د فارس ما ویل چې د حضرت عمر ابن الخطاب په زمانه کې په ایران فتح شو هغه سیدنا عمر ابن الخطاب اغه تا د پلاس کې بعض روایتو کې راځي چې سراقه ابن مالک رضی الله تعالی عنه په دا بیرته تل مال تورکلی خوبازوی چې نام هغه سی واغستلی او دا هم در رسول الله صلی الله علیه وسلم وعده او دا غي تعهد او ژمنه و نو په ام دي خاطر سیدنا عمر ابن الخطاب امیر المؤمنین د مسلمانانو امیر هغه دا د پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا وعده یې پوره کړ د دین ورستا بلکې سم درو او نور معلومات هم ان شاء الله درکو مهمه کیسه د ام معبد د دوه خې مو کیسه ده چې د ام ډیره خوګه کیسه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د غار صور نووته او د سوراقه د مسلینم خلاص شو دي لنجینم خلاص شو او په د مکی مکرمه په داګونو کې په داک کې د خیمې لری نخکاره کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر تګ پیغم... او ګو ال تچور او ور ورسې د پیغمبر ال تا او د خیمو والا بنیغا کوته ویل چې په کور کې سشته او د کوچې خزوه عربه کوچې او ام معبد الخزاعيه ديك سبع ان شاء الله براتون كدرس درس قدر تکو تر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد